دیو یرا د اسلام نه پرده کټ کا ځکه آقا خپکیږي د اسلام نه د سود حرمت کټ کا ځکه بین الاقوام سکیږي خپکیږي اسلام کې د جمهوریت اجازت وکا ځکه دا بین الاقوامی نظام دی بیا زمونږ نه مشران سکیږي خپکیږي اقبال وی مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور تہذیب کے آزر نے تو رشوائے صنم اور مسلمان ځان له یو نوی کعبه جوړه کړې ده اوس چې کوم دی نو بیت الله ته سجدې کمې شوي دي بل طرف ته که د سر مخ هغه بیت الله شریف ته دی خو د زړه کعبه بل طرف ته ده وی یہ تیرے سجدے کہیں تجھے کافر نہ کر دے اے اقبال کہ تو سوچتا کہیں اور ہے اور جھکتا کہیں اور ہے دا سجدہ دی چرتا کافر نکی چیتے ٹیٹیگی یو دے سوچتے بل ځای کې دی دی نوی تهذیب عجیبه بوتان جوړ کړل پخوا به چې چا بوت ته سجده وکړوي کافر دی چا به چې بوت جوړ کو نو یاره دا بوت پروش دی او دا لوی ظالم دی بوتان خرڅوي اوس داسې بوتان دي چې د هغې جوړونکي ته څوک آزر نه وایي او هغې ته چې څوک سجده کوي هغه ته څوک کافر نوی بوتان دي ماډرن بوتان نئے زمانے کے نئے بت د نوی دور نوی بوتان نو یرا داتی کٹ کا آقا سکیگی خپکیگی بین الاقوام خپکیگی لیڈر سیب خپکیگی داتیم کٹ کا داتیم سکا کٹ کا وی قسم پا اللہ کا دا سی اسلام اللہ دا اسمان نرا لے گلی خپکیگا پی ما دا سی اسلام اللہ دا اسمان نم ندر آلے گلے نو دا وی چی دے وی چی دا قرآن چی دے ناقص تے ولی وی دے چی کمدنو دا غلامی خوی سڑی تا قرآن شاہی نظام دے بادشاہی نظام دے او دا دی نیون کے با بادشاہی دا دی عمل کا ان کے با دا یو وڑو کی صوبہ لکه پاکستان داسې دی لکه د اسلامي مملکت یو څه شی دی ور دی وړوکي پاکستان نه د سالمي دنیا حاکم بوي د سالمي دنیا بادشاه بوي چې کله قرآن کریم راواخلي او نظام د قرآن کریم راواخلي هغې کې مصالح ہوتا فواید ته نه ګوري چې د بدن فائدہ پی غالب ہوئی او آیاتنا منسوخ کئی قالو ان نتبع الہدا معکا نتخطف من ارضنا دیوئی ان نتبع الہدا معکا کمنگتا سراد دی راوڑ لشوی ہدایت چه تا کم پروگرام راوڑ وے تا کم